د مدینه منورې لوړ مقام خون کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، تاسو قران مجید لدغه سلورو کسانو نه یاد کړئ، عبد الله ابن مسعود، سالم، معاذ او ابی ابن کعب رضی الله عنهم. د مدینه د دغه عزتمنو خونکو استادانو لنډه پیجندګلوی داسې ده. اول، عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه د مدینه بی مثال قاری. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، څوک چې غواړي چې قرآن مجید هغه شان تر تازه ولولي لکه څنګه چې نازل شوی وو، نو هغه دی د ابن ام عب یعنی عبد الله ابن مسعود د قرأت مطابق ولولي. د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم له مبارک جبینا دغه زیر حاصلونکه خوش نصیب شخص عبد الله ابن مسعود حزلی دی، چې بدری صحابی دی، کنیت یې ابو عبدالرحمن دی او د مور نوم یې ام عبد دی. د په اسلام قبلونکو کې شپږم کس دی. حبشې او مدینه دواړو ته یې هجرت کړی دی او له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په ټولو غزواتو کې شریک شوی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاص خادم وو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نزدې 900 حدیثونه ترې روایت شوی دي. د قران مجید تقریبا 80 سورتونه یې له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه زبانی یاد کړی وو. د قران مجید دغه به مثال عالم او قاری سال پاسا شپېته کال ژوندې وو او په 23 هجری کې وفات شو. انا لله و انا الیه راجعون. دویم، سالم د ابو حذیفه آزاد کړی غلام مدینه ته د نبی صلی الله علیه وسلم لرا تګ نه مخکې په قبا کې د اوسیدونکو مهاجرینو امام وو. د یماما په جنگ کې شهید شوی دی. دریم، ابو عبدالرحمن معاذ ابن جبل انصاری د اسلامی شریعت د حلال او حرامو تر ټولو لوی عالم وو. د یمن گورنر وو او د عمر فاروق رضی الله عنه د خلافت زمانه کې په 13 هجری کې د عمواس په تواغون کې وفات شوی دی. په دغه وخت کې د عمر 33 کاله وو. سلورم، ابو منذر ابی ابن کعب رضی الله عنه د وحی لیکونکو او د قاریانو سردار دی. په 13 هجری کې وفات شوی دی.